نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مرغرو من إن شاء الله الدرس نظامي سرسرا أهم أهم الدين وصول مزدكو الدين بهمزان خبرو شياد ساتي شتاسو سرا سباكم غير مقلد لا مذهبا بدتی خبرې کوي نو چې بیا تاسو لږ ډېر د خپلو دلایلو نه خبرې نو دا به ډېره فایده کوي. اول غیر مقلدین به تاسو باندې دا سوال کوي چې تاسو په عقیده کې د امام اعظم ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ تقلید ولې نه کوئ؟ تاسو په عقیده کې ځان ته ماتوریدین او اشعریین وایي او په مسائلو کې ځان ته فروعی مسائلو کې حنفین وای. آیا د امام صاحب عقیده خرابه ده او که ستاسو خرابه ده؟ تاسو د امام صاحب په عقیده باندې ولې نه ځئ؟ دا یو د دې ډېر اهم سوال دی او زموږ عام مسلمانان د دې سوال د وجې نه لږ پریشان هم شي چې یاره دا خبره څنګه ده. خو کوم مرګرو چې کتابونه ویلي وي او د کتابونو سره تعلق وي د دین سره تعلق وي نو هغه په دې خبرو نه پریشانه کیږي، هغوی له پته لګي چې دا دھوکه ورکوي. اول منګه الزامی جواب دوی ته ورکو غیر مقلدینو ته. الزامی جواب، الزام، دلیل الزامی څه ته وایي، دلیل استثنائی څه ته وایي او دلیل تفصیلی څه ته وایي، دا به زه تاسو ته انشاءالله بیانومه. بیا نو منګه دلیل الزامی ورکو غیر مقلدینو ته چې تاسو د حدیثو په باب کې د امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ پسې روان یې نو په قرآن کې ولې د پسې نه ځئ؟ تاسو د عاصم کوفی رحمۃ اللہ علیہ په قرات تلاوت ولې کوئ؟ ولې امام بخاری په قرآن نه پوهېدو؟ نو دوی وایي چې پوهېدو خو د هغه خدمت هغه کړی دی. نو دا یاد ساتئ دغه شان ده کې موږ هم وایو چې موږ په عقیده کې تقلید نه کوو. څه نه کوو؟ عقیدہ کی تقلید نہ کی گی. امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ پخپل جامع الاحکام کی دا سورۃ بقرہ آیات نمبر 170 لاند لکھی و اذا قیل لهم اتبعوا ما انزل اللہ قالوا بل نتبع، دے آیات لاند لکھی چہ اجتماعت الامۃ علی ابطال التقلید فی العقائد، دا طول امت بدے خبر بانے اجماع دا چہ عقیدہ کی سنہ کی گی تقلید نہ کی گی. نو بیا دوی وایي چې تاسو ځان ته دا ماتوریدیان څنګه وی وایي اشعری؟ نو موږ ورته وایو د امام اعظم ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ په وخت کې دا ډلې او دا فرقې نه وي پیدا شوې، معتزله، جبریه، دا نور دا وروسته را پیدا شو. دوی د اسلام غلط عقیدې پیش کړې. نو ابوالحسن اشعری رحمۃ اللہ علیہ او ابو منصور ماتوریدی رحمۃ اللہ علیہ دې دواړو څه وکړو؟ هغه د اهل سنت والجماعت عقائد راجم کړو. موږ صرف دوی ته نسبت کوو. دوی داسې کړي دي چې دوی دا عقائد موږ ته راجم کړي دي. موږ نور په عقیده کې تقلید نه کوو. لکه مثال زه در کوم، عوامي مثال، موږ مناظره کې هم دا پیش کوو. الله یو دې کې د عقیدې څه ضرورت دی چې زه دې کې تقلید وکړم؟ نبی علیہ السلام د الله آخری نبی دی، په دې کې د تقلید مال څه ضرورت دی؟ جنت حق دی، جهنم حق دی، حساب کتاب حق دی، جبرائیل علیہ السلام د الله برگزیدہ فرشتہ ده، د نبی علیہ السلام ته قرآن د ده په لاس را رسېدلی، دا حق دی. داسې اوس څومره چې زموږ عقائد دي په دې کې ما ته تقلید ضرورت نه. تقلید خو موږ هغه وخت کې کوو پنګ کوم چې مسائل مختلفون فیه دي، کم مسائلو کې چې اجتهاد ته ضرورت وي، کم مسائل چې متعارضون فیه وي پای کې تعارض راغلی وي. مسائل بے پدوا قسم دی، مسائل بے پدوا قسم دی، انشاءاللہ دی بارہ کی پا ہم زتاو سو وضاحت کم. خود عمر یاد ذاتی چی پاقیدہ کی منگ سنہ کہو تقلید نہ کہو. منگا اللہ یو دے دے کی تقلید تا ضرورت نشترے، نبی علیہ السلام آخری نبی دے دے کی تقلید تا ضرورت نشترے، جنت جہنم دا ٹول حساب کتاب فرشتے دا ہر سحق دے دے کی تقلید تا ضرورت نشترے. او دا امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ کم چھ علماء کرام موجود دی، اغوی دے جامع الاحکام د سورۃ البقره آیات یوسل اویا و اذا قیل لهم د دې آیات لاندې دی وګوري. چلته امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ پخپله فرمای چې اجتماع د امت ولا ابطال
خدای تعالی تقلید فی العقائد چې د ټول امت اجماع ده په باطل والی د تقلید کې چې څوک په عقیده کې تقلید وکړي نو ان شاء الله درس به تاسو ته کیږي دې باره کې هم ان شاء الله کوشش وکړو چې تاسو ته سبا د عقیدې تعریف هم بیان کما عقیده څه ته وایي خو تا نه سړی ته پوه شو کې هلکه ته عقیده عقیده کې د عقیدې عقیدې تعریف لږ ما ته وکړه نو چې بیا د عقیدې تعریف د ټولو نه آسان تعریف عقائد یقین راسخ لا یزول بالتشکیق المشکک دا یو یقین راسخ دی چې دا نه ضایله کیږي په شک دا چولو باندې او دغه شان ده کې قضیه د متعلق بهاد افغان ته عقیده وایي دا به انشاءالله تاسو سره خیره دویمه درجه کې لږ ونته کې منطق ووایي او بعضې ملګرو چې ویلي انشاءالله هغه به پرې پوهېږي خو دا یو تعریف هم چې زده کوي تاسو دپاره ډېر دی یقین راسخ لا یزول بالتشکیق المشکک او دا شان ته کې نور تعریفات د دې هم سره ان شاء الله تعالی دا تاسو دا کوشش وکړئ چې دا زده کړئ واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین.